Pukhtun wali, pukhtun wali, mungla da pakar ashna bacha khani. Pukhtun wali, pukhtun. پنړیواله اسلامی پونتون کې د پښتون سټوډنټ فیډریشن د سوري لاندې د یووالی او خلق برداري په نوم کلنۍ دستوري تابع کړې شوې وه، چې پکې د عوامي نېشنل پارټۍ سیاسي مشرانو او د پښتو ادب ستر نامتو ځوانانو او مشرانو شاعرانو ګډون کړی و. په دغه دستور کې د پښتون سټوډنټ فیډریشن کارکنانو په شمول ګڼ شمېر نورو طالب علمانو هم ګډون کړی و او د دستوري ښکلا یې یو بدبه کړې وه. دغه دستوری په اولنۍ برخه کې د پښتون سټوډنټ فیډریشن کابینې نوي ټاکلې شوې عہدیدارانو نه سوګند پورته کړی شو. په دغه مهال راغلي میلمنو په خپلو ویناګانو کې د باچا خان بابا په خدماتو رڼا واچوله او وی ویل چې بابا د دې قوم د پرمختګ لپاره خپل ځان وړاندې کړی و او هر قسمه قرباني ورکړې وه. د بابا په وینا عمل کولو کې رښتینې کامیابي موندلی شي. د دستوری په دویمه برخه کې راغلي شاعرانو سجاد هوتی، فیض علی فیض، شاکر طارق باری، نوجوان شاعر ارلرمان ابراہیم تاج، انور زیب ساحر، ڈاکٹر منظور افریدی، مزاحیہ شاعر ظفر خان ظفر، خان زمان کاکڑ، جنید یوسف زئی، ڈاکٹر سہیل، نوجوان او نامتو شاعر ضمیر خان ضمیر، عزیز منیروال او عباسین یوسف زئی خپل رومانی انقلابی او مزاحیہ کلامونه وړاندې کړل او د کتونکو نه یې ډیر داد ترلاسه کړو. ته به زه پښتون یم، زه به کتاب څه کوم، ما له کو اصله راکا، شاب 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 کا، او اے دا کاکا زوئے نو دا خفغان کو ختم کو، اے دا کاکا زوئے نو دا خفغان کو ختم کو، جب تغار اتر آکا، شاب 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 کا. انسانیت لاکتیشیوی عقیدی پا خاطر زماز رو گوائی چی ہندو ہم برباد نو بکار دا کسکری زمبوی لوگ میں سیزان سوائیم. زندگی حسن دا پیغمبر دا وراثت دا او دیر ما بولا رکشی ملاقات خو بس پشر ایمان بولا زان دا پیغمبر دا وراثت دا او دیر ما بولا رکشی ملاقات خو بس پشر ایمان روڑے دے حد دے یار حد دے دا بطور سالے چی دا کابی پچت ازان کبی دغتور سړی چې د کعبې پچت اذان کوي دې نه معلومي دي چې عمر ایمان راوړی دی په سری کور کمرې په تعداد کې نشته چې دا وسه چې دوی اثر به په فریاد کې نشته مارغان یواره په ځنګل کې هم د لوږې نه مري مارغان یواره په ځنګل کې هم د لوږې نه مري د میوې بوټی په پوره اسلام آباد کې دي دا دغه شان دستوري په تعلیمي ادارو کې کولو سره طالب علمانو ته خپل د صلاحیت ښودنې موقع میلاو شي او طالب علمان د راغلي میلمنو د تقریرو نه ډېر څه زده کړي. پکار اشنا بچا خانی پختون پختون ولی پختون.